د یوټیوب چینل څنګه جوړیږي؟ ټول نه مخکې د یوټیوب چینل جوړولو ډېر طریقه ډېره زیات اسانه ده. زموږ چې کومه جیمیل وي سمپلی دغه جیمیل چې موږ په یوټیوب کې لاګ ان کړو زموږ یوټیوب چینل جوړ شو. بیا هغې نه پس موږ باغ باندې کور ولګوو پروفایل پرې ولګوو. د هغې نه پس بیا موږ څه کوو؟ د هغې نه پس بیا موږ کوو په دقې باندې ویریفیکیشن، یا موږ د خپل موبایل نمبر سره ویریفای کوو. د هغې نه پس کله هم چې زموږ په یوټیوب چینل باندې 1000 سبسکرایب پوره شي 4000 ګنټې واچ ټایم پوره شي دا بیا موږ مونټایز کړو. چې مونټایز شي هغې نه پس موږ څه کوو؟ کله چې موږ $10 وګټو اول $10 چې موږ اکاونټ کله راشي په یوټیوب کې بیا موږ څه وکړو؟ بیا موږ دي فین ته اپلای وکړو. ځکه هغه ستاسو ویني دا دا چېرته نه راځي؟ دا یوټیوب نه راځي، امریکې نه راځي. دا تاسو څنګه راځي؟ دا به تاسو بیا داسې وکړئ زموږ چې کومه پوسټ آفیس وي یا ډاکخانه وي تاسو په کار کې چې کوم وي لکه زموږ ستې مرګره ده تاسو به د هغې کوډ ورکړئ ټول اډرس تاسو ته به دا وینه شي. کله به تاسو $70-$80 وګټئ تاسو به د خپل بینک اکاونټ ایډ کوي بږي تاسو څنګه $70 وګټل او بینک اکاؤنٹ میں ویل تاسو $100 پورې کې دا تاسو بینک ته راشي. د جیمیل نواله تر دقیق بینک پوری دا یوټیوب سیمپل یو آسان طریقہ را سیمپل پروسیس په منصب کې دوه هی سوم نشتا. بیا هم تاسو سم مسله راځي تاسو په کمنټ کې آزما سره په یوټیوب فیسبوک په پیج باندې تاسو هر قسمه پوښتنه کولی شئ تاسو واپس ریپلای درکو.